تازه د مولا یعقوب لخوا خطرناک اختر پاکستان ته دا چې مولا یعقوب څنګه ولې پاکستان ته غوسه شوی دی پوره جزئیات هم دلته سره وګورئ. د دفاع وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد وایي چې نړیوال دی پاکستان کې د افغان کډوالو پر وړاندې د روان ظلم مخه ونیسي. نوموړي دغه څرګندونې نن پنجشنبې د تلې دیارلسمه کابل کې د پولیسو اکاډمۍ څخه د څوارلسمې دورې په فراغت غونډه کې وکړې. د دفاع وزارت سرپرست له دغه هیواده د افغان کډوالو د ایستلو وروستۍ پریکړه ناعادلانه وبلله او له نړیوالو سازمانونو یې غوښتنه وکړه چې د پاکستان د ظلم او بربرید مخه دې ونیسي. پاکستان په دې وروستیو کې اعلان کړی چې له دغه هیواده به ټول ناقانونه کډوال بیرته خپلو هیوادونو ته ولیږدوي. همداراز دغه هیواد کې د افغان کډوالو د نیونې تازه څپې هم پیل شوي چې دغه هیواد کې د ځینو میشتو کډوالو په وینا پولیس هغه کډوال هم نیسي چې د اوسېدو قانوني اسناد لري. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوې ویډیو. که تاسو هم د ویډیو په اړه څه نظر لرئ، موږ سره کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.